जनन दासी कदा सिली बनैशनु उलकछि सहदी औली बने लेवने दखरुनो दास्ता दखले खबर द बाचा ओ पछा लगा जोर वरा द बाचा ओ पछा डेर जोर वरा द बाचा सुन गया मेरा नवाड़ा सकल खादा कल जाड़ा بسم الله الرحمن الرحیم زما ډیر قدر منو عزت منو سپیزلو غختلو یاړلو پختنو افغانانو او خصوصا مسافر ملګرو زیم ستاسو باچاجی ستاسو صابر شاه صابر ستاسو پغغ یور وایس ٹی وی لندن کې د غرونو غاړو د پښتونخوا غک شاملوم انگازی انگازی غک شاملوم قدرمنو عزتمنو ملګرو دا سو مجبورو په وجه په تیرو دوه سلورو خپرونو کې ما تاسو ته د پښتنو د ثقافت د حجرې د رباب منګي ایټم زکه وړاندې نکړې شو چې تاسو ته څنګه پته ده په پښتونخوا کې سیاسي هلې ځلې او الیکشن روانو په دغه الیکشن کې ځینې زمونږ هنرمندان ملګري هم مصروف وو څه زما خپلې داسې مجبورۍ وې چې ما غوښتل چې یو څو لوی لوی خلک وو چې هغوی سره مرکې وکړم او خصوصا مشاعرې وکړم راځو به بیا خپلې خپرونې ته راغلی یم شاګې تاریخي علاقې ته د لوړو لوړو غرونو علاقې ته د ښایسته نهرونو علاقې ته او دا حجرو د پښتنو د شملو د حجرو علاقې ته راغلی یم مونږ نن دلته کې د رباب منګي یو کلتوري خپرونه راټوله کړې ده
زما امید دی چې دا خبرونه چې زمو خالص پر باب او خانق او منګی باندې مشتمل ده د پښتنو خستا مشران هم ما سره ناستی مستا زلمی هم ناستی او مدارن خکولی خکولی واره واره ما شمان هم ناستی دی با دا سبا دا پختو جب محسینین وی دی با دا سبا دا پختو منادیان او بلبلان وی او دی با دا خپلو هنرونو بانده پا خپلو سازونو بانده کتابونو لیکی دی با دا جب پا مخ که بوزی نو رازی چه دا پختون خواه غخ پراوان هم پا مخ که بوزن ملګرو شاګې علاقہ دا د لوړ غرونو حسمان سکه غرونو علاقہ دا د پښتنو حجره دا
او دلته کې مونږ راغون یو د رباب منګي پروګرام دی. اول د دې خپلو شوکیا هنرمندانو ملګرو لګ غونتی په جنګلو تاسو سره کوم. جی خپل نوم راته خایا خپل. سیاد دورانی نوم می. جی سیاد دورانی ور کاغه تا نه. جی اتحاد پرواز هم صابر صاحب. صاحب زاده. جی صاحب زاده استاد مهربانی. فیر الله سر. جی فیر الله سر. ناصر خان. ناصر خان استاد ډیر خره باب دی غولو. جان محمد جی جلمل. جان محمد جلمل شاعرین کې نجیب نامی تخلص. نو څنګه ټپی براته وای ټپی صحیح ده کنه. زما خواهش دی چې دا ډومبې ټپی وای ریکارډ ریکارډ.
ځان سره سنبال کا دا یو د وسې زاده ځان سره سنبال کا دا یو د وسې زاده ځان سره سنبال کا خلاصته د مزغو کلم نور سغواړي زده پتو بو کلم نور سغواړي خلاصته د مزغو کلم نور سغواړي خلاصته د مزغو کلم نور سغواړي و هر څوک می کوي د لیوانتوب کیسې و هر څوک می کوي د لیوانتوب کیسې ونو یاد په حجرو کما نور سغواړي خلاص ته د مزغو کما نور سغواړي یاد په حجرو کما نور سغواړي خلاص ته د مزغو کما نور سغواړي خلاص ته د مزغو کما نور La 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 وستا خپل نامه را باندې وکړلا وستا خپل نامه را باندې وکړلا نو وزدی بی پختو کلم نور سغواړي خلاص ته د مزغو کلم نور سغواړي زدی بی پختو کلم نور سغواړي خلاص ته د مزغو کلم نور سغواړي و خلاص ته د مزغو کلم نور سغواړي وما وکر لگ زانتا نظر ما تکا وما وکر لگ زانتا نظر ما تکا ونو کار دس پیلا نو کلم نور سغواڑی خلاص تے دا مزغو کلم نور سغواڑی کار دس پیلا نو کلم نور سغواڑی خلاص تے دا مزغو کلم نور سغواڑی وزد پتو بو کلم نور سغواڑی خلاص تے دا مزغو کلم نور سغواڑی زد پتو بو کلم نور سغواڑی خلاص تے دا مزغو کلم نور سغواڑی خلاص تے دا مزغو کلم نور سغواڑی خلاص تے دا مزغو چی صاحب د ګل اختیار دے رب زمان ظاہر دے باطن دے کما بے دے لہما خبردار دے رب زمان پیسوانا Thank you.
شریک نلری بخ پلا بچائے کے بی شریک شہر یار دے رب زمانو استاخر او تبدیل نلری رحمانا تل تر تل بل قرار دے رب زمان سورت د محمد نوے پیدا تو سورت د محمد نوے پیدا پیدا کری بخود نوا دا دنیا تو سورت د محمد نوے پیدا تمام جہان ابا محمد دے دا تمام جہان پیدا گری بخود نوا دا دنیا تو سورت دا محمد نوے پیدا تو سورت دا محمد نوے پیدا ملګرو یور وایس ٹی وی لندن دے د پښتونخوا غږ خپرونه ده د پښتنو اجره ده سپیزلی خاغلی او درانه مشران را ټول دي سخته یخنی ده سادرونه یې هم چولی دي د غرونو خاوره ده د غرونو علاقه ده او دلته کې مونږ علمی فرهنګي بنډار را جوړ کړی دی یور وایس ٹی وی لندن وقت پا وقت تاسو ته هنری پروګرامونه هم پیش کوي ما ته پته ده که زما کم پروګرامونه تاسو نه یو لیدلی وي دې نه پس به یې اورئ یور وایس ټی وی که تاسو تر اوسه نه سبسکرایب کړی دا درته خواست کوم چې دا خلک په لندن کې ناست دي او د پښتو ژبې د ژوند بقا او ښایست لپاره کار او خدمت کوي نو دا ټی وی خامخا سبسکرایب کوي او زما د پښتونخوا غږ خپرونه لایک کوي ځکه چې دا سلسله د پښتو د فرهنګ او د هنر او د ادب د خدمت همداسې جاری وساتلی شي
مایک ملګرو ته بیا د پا اور کومه چې خوږی خوږی غزل ترانی را ته زمزمه کی پول وجود می پلړزان شی هو می چغې د خولې وزی و پراتلو دا سی دار شملا گتندر چی پریوزی و نن پختو کش پی غور ده دا رواج سمر غلطه و سوچ زور نیز دیکی گم را ندوم را لاروزی و دا دننا خبر ندا دا پخوا همستا عدتو آئی و دا دروغو پا وادو دے همیشه خلق تی روزی و زاو تبا یو داستان وی خو کیار دی یو کاروان وی و خود خلی تو کڑی لاری اشنا بیرتا نا جار وز چی پزڑگی کی تصور دا بیابان گرزوان و زکا پا غاڑا کی ریخی ریخی گریوان گرزوان چه پزڑگی کی تصور دا بیابان گرزوان زکا پا غاڑا کی ریخی ریخی گریوان گرزوان و زکا پا غاڑا کی ریخی ریخی گریوان گرزوان دا چه پا لپو لپوخ کی تو یوم دا در بسی دا چه پا لپو لپوخ کی تو یوم در بسی داستا دا وسن پسر لپسی باران گرزوام زکا پا غالا کی ریخی ریخی گریوان گرزوام و داستا دا وسن پسر لپسی باران گرزوام زکا پا غالا کی ریخی ریخی گریوان گرزوام و زکا پا غالا کی ریخی ریخی گریوان گرزوام زما د ژوند نیمګړې کلا پوره شوې نه ده زما د ژوند نیمګړې کلا پوره شوې نه ده تل په وګو چې جنازه د خپل ارمان ګرځوم زکه په غاړه کې ریخي ریخي ګریوان ګرځوم تل په وګو چې جنازه د خپل ارمان ګرځوم زکا پا غالا کی ریخی ریخی گریوان گرزوم و زکا پا غالا کی ریخی ریخی گریوان گرزوم قسمت استا خود غم راسترگی و چتی نکلی آ قسمت استا خود غم راسترگی و چتی تر صبح داسی ٹٹی سترگی پا جہان گرزوم زکا پا غاڑا کی ریخی ریخی گریوان گرزوم تر صبح داسی ٹٹی سترگی پا جہان گرزوم زکا پا غاڑا کی ریخی ریخی گریوان
وچ پسڑگی کے تصور دبیا بان گرزوم زکا پغاڑا کی ری خیر خی گریوان گرزوم زکا پغاڑا کی ری خیر خی گریوان گرزوم سنگ تیر کڑلو سستا خو ڈیر کم کڑی مدی پلر مانو نا میں وسنا چیڑی سمکڑی مدی زستا دخلی جوٹا اوبا داسی سنبھال ساتما کور کے دعوائیم چھ دعوان اس کے دمکڑی میں دی نو زما پجون کی کسرازو نو یارانو دعو دچا میں پلتا درات لو خات دمکڑی میں دی زڑ گیا میں ران غواڑا زکل خاندہ کلا جاڑا تچ پچا باندی میان شوی آغا کوچھے کابل تلاڑا ودا
دهر سنا خبریم ما دنیا لی دلی دا دهر سنا خبریم ما دنیا لی دلی دا قسم دے کم خلو کی وفا لی دلی دا قسم دے کم خلو کی وفا لی دلی دا دهر سنا خبریم ما دنیا لی دلی دا دهر سنا خبریم تراشا حمید رضا کزے تراشا حمید رضا کزے تراشا ہستے نور مگر زا پشاڑا او شاڑا کل خان دکل جاڑا چپ چپ باندې میاں شوی کوچی کابل تلاڑا لاڑا کوچی کابل تلاڑا لاڑا کوچی کابل تلاڑا لاڑا کوچی کابل تلاڑا اوس ګورم دست سترګې خوب نور باندې اوړم زخکلو پس گرزم خوب تورو باندی اوڑم زگورم دست دسترگی خوب نورو باندی اوڑم زخکلو پس گرزم خوب تورو باندی اوڑم و زخکلو پس گرزم خوب تورو باندی لا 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 را لا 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 و ملګرو نه پوېږم چې کم خوش ولا پټا ملګرو نه پوېږم چې کم خوش ولا پټا و سپوږمې په لور ګورم خو په ستورو باندې اوړم سخلو پسې ګرځم خو په تورو باندې اوړم سپوږمې په لور ګورم خو په ستورو باندې اوړم زخکلو پسې ګرځم خو په تورو باندې اوړم و زخکلو پسې ګرځم خو په تورو خبر نه یم د خوږ زړه چاته وایم حالونه و خبر نه یم د خوږ زړه چاته وایم حالونه وای وای و بی غم لاټوم خو په غم خور باندې اوړم زخکلو پسې ګرځم خو په تورو باندې و بی غم لاټوم خو په غم خور باندې اوړم زخکلو پسې ګرځم خو په تورو باندې اوړم و زخکلو پسې ګرځم خو په تورو باندې زان تر نه ساتم چې دوک می چرتا نکړی وسان تر نه ساتم چې دوک می چرتا نکړی وسا د وکارو خیارو ملا ګورو باندې اوړم زخکلو پسې ګرځم خو په تورو باندې اوړم ساده وکارو خیارو ملا ګورو باندې اوړم زخکلو پسې ګرځم خو په تورو باندې ګورم د سترګې خو نور باندې اوړم ځکه نه مې سره ګورم باندې اوړم ځکه
خپلو پسې ګرځم خو په تورو باندې اوړم زه خپلو پسې ګرځم خو په تورو باندې اوړم باندې نشه مو چرته کړې وې حالت سر یو شپه مو چرته کړې وې خوند نشه مو چرته کړې وې تاسره یو شپه مو چرته کړې وې او تاسره یو شپه مو چرته کړې وې ټوله شپه خبرې وې سندرې وې سندرې وایي و ټوله شپه خبرې وې سندرې وې سندرې وایي ونو داسې شو ګیره مو چرته کړې وې تا سره یو شپه مو چرته کړې وې داسې شو ګیره مو چرته کړې وې تا سره یو شپه مو چرته کړې وې او تا سره یو شپه مو چرته کړې وې گرانادا او گرانادا گرانادا بس گرانادا و گرانادا بس گرانادا گرانادا بس گرانا وی نو دا دزل ٹوٹا موچر تکڑے وے تا سارا یوشپا موچر تکڑے وے دا دڑا ٹوٹا موچر تکڑے وے چرتا کڑے وے او تا سارا یوش پا مچ رہتا کڑے وے دورو کی دیشی چی خپل شوے وے خپل شوے وے و دورو کې د شي چې خپل شوي وي خپل شوي وي و نو ستا باندې دا و مو چرته کړې وې تا سره یو شپه مو چرته کړې وې ستا باندې دا و مو چرته کړې وې تا سره یو شپه مو چرته کړې وې او خوند نشه مو چرته کړې وې تا سره یو شپه مو چرته کړې وې او خوند نشه مو چرته کړې وې تا سارا یوش پا مچر تکڑے وے او تا سارا یوش پا مچر تکڑے محبت کول کهر سمرا ساندی دد اکل سر جنا تیرول گراندی ستا تصویر زما په وینو مکمل شو او زما په مړاو سترګو پورې خاندي وښه شوله ډېره چې انکار دې وکړه وخش ولا ډیرا چین کار دی وکا وزما د واړ عمر کار دی وکا وزما د واړ عمر کار دی وکا اے خش ولا ډیرا چین کار دی وکا وخش ولا ډیرا چین کار دی وکا وزما د واړ عمر کار دی وکا های های زما د واړ عمر کار دیوا و زلا سن وایم چې داغ یم پزړه زلا سن وایم چې داغ یم پړه وزلا سن وایم چې داغ یم پزلا زلا سن وایم چې داغ یم پل تلا پی غور کړی چې دیدار دی وکه
وطلا پی خور کی چھ دیدار دی وکا وسما دوار عمر کار دی وکا ہے وسما دوار عمر کار وخش ولا ڈیرا چین کار دی وکا وسما دوار عمر کار دی وکا دوار عمر کار دی خلق چه نخا ولی گوری ورتا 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 ستا چه مخ پټ کلو نو گزار دی وکا ستا چه مخ پټ کلو نو گزار دی وکا وسما دواړه عمر کار دی وکا وخش ولا ډیرا چین کار دی وکا خش ولا ډیرا وسما دواړه عمر کار دی وکا هے وسما دواړه عمر کار دی وکا قدرمنو ملګرو دا د هنر پروګرام او دا د پښتنو د حجرو پروګرام او درباب منګي اوازې وي انګازې وي خوږې خوږې سندرې وي ترانې وي د پښتو د مینې میلس و مجلس و بنډار و د شاګې د غرونو یو ښکلی محفل و درانه و عزتمن پښتانه ناسو ملګرو زما کوشش دی چې زه تاسو ته خپل اصلي او سوچک کلتور وړاندې کم هغه کلتور هغه حجره چې ځوانان پکې کار کوي ځوانان پکې منډې تړلې وهي هغه کلتور هغه حجره چې مشران پکې ځوانان وي ما ځکه غواړم په سټوډیو کې هم پروګرامونه ریکارډ کولی شم خو چونکه زه په دې خړو خړو حجرو کې دا پروګرامونه ځکه کوم چې دا زمونږ په ثقافت کې زمونږ په کلتور او فرهنګ کې تړلې خبرې دي او د صدو صدو نه را روانې دي یور وایس ټی وی لندن کوشش کوي چې عمدارنګې ښایسته ښایسته پروګرامونه د پښتونخوا غږ خپرونه کې تاسو ته وړاندې کړي تاسو ته بیا هم دا خواست کوم چې یور وایس ټی وی لندن سبسکرایب کړئ د پښتونخوا غږ خپرونه لایک کړئ چې زمونږ دا سوچه ثقافت ملګرو ته ورسیږي چې زمونږ دا ښکلی ثقافت ملګرو ته ورسیږي ځکه چې دا ملګري چې لګیا دي دا ملګري دا لندن کې لګیا دي او د پښتنو سوچه ثقافتي پروګرامونه تاسو ته وړاندې کوي نو چې د دوی حوصله افزایي وشي د دوی دا ټی وي مخ په وړاندې لاړ شي د غیر معیاري ټی وي ګانو مخنیوی به وشي ملګرو د پښتو د ژوند د مینې بقا او ښکلا دا سفر به همداسې جاری وي اوس درنه خپل کوربا خپل باچاجي صابر شاه صابر اجازت غواړي د لوی الله Paman.